دا زمون خلک ولی دومره کمک دی او نو پوهیږي چې دغه شانتې د ګل غونتې ځوانان ډېر سخت بې درد سره قتل کړي. هغه مینه والو چې دا اخر په کومه طریقه یې قتل کړي او دا یې ولې قتل. هغې عزتمنو موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې ګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کوچرې زمونږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وي، چینل هم نوي سبسکرایب کړه، مهربانه وکړئ تاسو زمونږ دا سوپر کلیک چینل د ساره سبسکرایب کړه. خوا کې یو ساده ټلۍ نشان واخه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي. عزتمنو، اوس تاسو دغه شانتې ډېر ظلمونه کېږي چې دا څنګه نن زیل له چالسد په تنګي مندرې کې دا واقعه مخې ته راغلې ده چې ګونډه خېلو چې سلمان خلک چا ډېر سخت بې دردۍ سره قتل کړی دی. عزتمنو، سلمان خلک هم دغه ګناه وه چې په څه خبره باندې یې جنګ جګړه وکړله او هغه خلاف کس راپاڅېد او په ده باندې یې پایرنګ وکړلو او دا غریب مې ډېر سخت بې دردۍ سره قتل کړلو. چې د هغې نه بعد د سلمان مشر ورور راپاڅېدلی دی د مندرې په تانه کې د هغه خپل ملزم خلاف یې راپور جمع کړی دی او اوس د مندرې پولیس د هغه ملزم خلاف تفتیش شروع دی او انشاءالله تعالی زر تر زره به ګرفتار کړل شي او د ده نه به د ټولو نه غټه سزا ورکړل شي. ځکه عزتمنو، چې د ګل غونتې ځوان ډېر سخت بې دردۍ سره قتل کړی، الله تعالی دې دا ځوان د مور او پلار ته د زر صبر ووایي. عزتمنو، زمونږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې اخر ولې داسې ظلمونه کېږي، کسان بې ګناه قتل کېږي معمولي د جنګ جګړې د لاسه. عزتمنو، زمونږ د سانې نننۍ معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د ساره زمونږ د سوپر کلیک چینل د ساره سبسکرایب کړئ. خوا کې ساره لټه دی نشان وخت ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.